سلامونه خو چې رزه به حاصلات مو تاسو له ټولنیوز اورمر نه د تودی خبر خبرونه لیدونکو است په پام کې دا چې افغانستان او پاکستان په خپل منځ کې د ستراتیژیکو همکارۍ یو سند لاسلیک کړي د افغانستان د جمهوریت ریاست په اعلامیه کې چې پرون خبره شوې ویلي چې په دې اړه موافقه په نیویارک کې د ملګرو ملتونو د عمومي اسامبلۍ په څنډه کې د افغانستان پاکستان او برېټانیا د مشرانو په کتنه کې شوې ده افغان حکومت وایي چې د دې سند مسوده به د 2014 کال تر پایه پورې بشپړه شي د افغانستان او پاکستان ترمنځ ستراتیژیکو همکاریو د سند خبره په داس حال کې راپورته کیږي چې د هیواد پر ختیځو سیمو د پاکستان د راکټي حملو د اداو او د تروریزم پر ضد د جګړې په برخه کې د کابل او اسلام آباد ترمنځ اختلافات پر ځای پاتې دي او همدا اوس ویل کیږي چې پاکستان خپل د بریدونو لړۍ ننګرهار ولایت ته هم وغځوله د نورستان زموږ نه بس همدې موضوع ته ځانګړی شوی زموږ سره په دې بحث کې میلمانه دي د ولسي جرګې غړی محمد نعیم لالای حمیدزی د افغانستان د قومونو پیوستون شورا مشر غازی نواز تنای او د سیاسي چارو څیړونکی محمد یونس ویاړ تاسو ته ښه راغلاست مونږ خپرونې ته په خیر راغلئ مزو لالای صاحب تاسو ته په اوسنیو شرایطو کې او د دواړو هیوادونو ترمنځ هغه ستونزو ته په کتو سره چې شتون لري او هغه کوم راکټي بریدونه چې د پاکستان د خاورې څخه څه کم دوه کاله کېږي د افغانستان په خاوره ترسره کېږي په اوس وخت کې افغانستان غواړي چې د پاکستان سره یو ستراتیژیک سند لاسلیک کړي تاسو دغه سند تر کومه ځایه پورې تاسو ته خوشبین یاستئ او دغه سند به تر کومه ځایه پورې وتوانېږي واقعیا هغه څه چې د افغانستان د خلکو په ګټه باندې دي هغه څه وي چې په راتلونکي کې د افغانستان لپاره په زیان باندې ونولي دا څه لاسلیک شي دلوی وبښون چې خدای پنامه بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه تاسو تاسو ټلویزیون ټولو کارکونکو تر سره په میز کې ملګرو ته او ټول لیدونکو ته خدای فقط د افغانستان ټول شهیدانو بخشي چې په دیش کال په جریان کې خپل ژوند د افغانستان لپاره د لاس ور کړی دی هغه زبه په دایو دغه باندې شروع په وکم چې وای ار پیوند خپل پیوند سره لګیږي په نارنج کې مې انار لیدلې نه دی دا د دوه هغه پیوندو در مابینځ دغه تړونونه را بابېسته کیږي چې دا د دیرش کالو په جریان کې دوی خپل روابط سره درلودل د پاکستان تړون د افغانستان سره په وسنۍ شرایطو کې هیڅ معنا هم نه لري او د منلو وړ هم نه دی هغه په دې معنا باندې افغانستان د ډېرو مملکتو سره تړونونه امضا کړي دي هغه در اوسه پرې کوم خاص نتیجه نه ده ورکړې یو چا چې زه دیرش کاله وژلی یم دیرش کاله زما په بدبختي کې خپله خوشبختي لټولې ده او زه د هغه چا سره تړون لاسلیک کوم او هغه کور دی چې د تروریزم شاته هم ولاړ دی په خپل وخت سره هر چا چې د افغانستان دپاره د خرابېدو نیت کړی دی دوی ولګېد په لاس کې ورکړی دی چې ولاړ سي افغانستان خراب کړي سي هغه کور په وخت په خپل وخت په برور پر زمان سره موږ یو وژلي زموږ په بدبختي کې خپل خوشبختي لټولې ده تاسو وګورئ دا تړون به څنګه معنا ولري سي اسيب زرداري او د جناب کرزي صاحب درمابینز یا د برتانیې وزیر خارجه د دوی درمابین سول سره ورکی یا دا تړون سره ورکی په پاکستان کې حاکم اداره چې دا هغه سرګر اداره پاکستان ای ده او پوجي اداره ده هیڅ ګام په پاکستان کې د پوج او د ای اس ای بی مشورې هیڅ څوک دا ګام نشي پورته کولی تاسو وګورئ دا اوس څو عمر در مخه موږ په نورو مطبوعاتو کې هم پر دې باندې بحث کړی دی د مولوی عبیدالله ذاکري په نامه باندې یو ملا دی د کوټې پاکستان په کوټه کې اوسېږي د 1500 علماو امضاوې راټولې کړې د دغه پاکستان د سرګري ادارې په مرسته او د پاکستان د فوج په مرسته باندې چې پر ټول افغانستان باندې د جات پتوا ورکړه دا اوس انتیاریان انتیاري مواد امپیجاري مواد د دوی اوس په دغه مختلف د پېښور سره واخه زدر کوټې پورې په دغه ټولو ساحو کې دوی د افغانستان لپاره لکه لیوان ناست دي او موږ دې ته خوشحالیږو چې افغانستان بیا د کرزی صاحب زرداری په امریکا کې خبرې وکړي برتانیې په منځګړیتوب کې موږ تړون ورسره لاسلیک کوو دا تړون نه دی تاسو وګوري دا اوس پر کونړ او نورستان چې دا درکال بلابوت عملې روانې دي چې در اوسه ساعته پورې هیڅ مخنیوی هم ونسلو نه چا په دې عقله باندې کوم تصمیم ونیوئ د دې په څنګ کې که وګورو دا اوس دغه ور جلال آباد لالپورې ته وکښتې او دغه ولسوالۍ ته راوغځېدی او د هغه چا سره چې موږ تړونونه لرو لکه د امریکا حکومت چې خپله واضح دغه یو ماده په ده چې خپله ما هغه تړون کې نمی رایه ورکړې ده او در هغه وخته پورې به زه رایه ورنکم تایید به نه کړم در کومه وخته پورې چې ماته روښانه ده شي چې موږ څه ځینې غواړو امریکایان او خارجیان زموږ څه غواړي د دې په څنګ کې امریکا یو ماده دا ده چې هر ګاونډی مملکت یا هر مملکت پر افغانستان باندې حمله وکړي موږ به هغو ته جواب ورکوو در اوسه ساعته پورې بدبختانه هیڅ جواب یې نه دی ورکړی
امریکایان چې په کوم شوار پسې راغلي وو چې تروریزم د بینه وړو، القاعده د بینه وړو، او مواد مخدر د بینه وړو، او افغانان ته ښه حکومتداري ور جوړو. په درې سره کې ناکامه دي. تروریزم خو اول په افغانستان کې وجود نه لري، او که لري اوس نشته، هغه وځپل سو. دغه دې په ګاونډي مملکت پاکستان کې تروریزم هلته حضور لري. یو په یو کور کې چې زما دپاره تروریستان روزل کېږي، راستول کېږي، او زما حکومت یو اړخ یو لاس یې هندوستان ته ورکړی دی چې پاکستان او هندوستان په خپل مابینځ کې ډېر توند رقابت لري، هغه ته یو لاس ورکړی دی، او په بل لاس کې د پاکستان سره تړون لاسلیک کوي. یو بل ته چې افغان حکومت دې ته ډېره اشاره کړې صاحب، دوی وایي چې داسې په افغانستان کې په تېرو څو لسیزو کې داسې یو حکومت شتون لري اوس کې چې یعنې ټول نړۍ سره ډېر ښه روابط لري، او ټول ته په یوه سترګه باندې کتل کېږي. مثلا د پاکستان او د هندوستان ترمنځ ستونزو ته تاسو اشاره وکړه، دوی هم وایي چې مثلا پاکستان او هندوستان ته دوی دواړو ته په یوه سترګه ګوري، او دې ته څنګه د هندوستان سره دوی ستراتیژیک تړون لاسلیک کړی دی، او غواړي د پاکستان سره مثلا دا ستراتیژیک که چېرې دا تړون ورسره لاسلیک نه شي بیا دلته پاکستان ناخوښه وي. یعنې دوی نه غواړي چې پاکستان یو ډول ناخوښه وښيي. دغه دا د هغه خلکو نظریات دي چې دا دېرش کاله چې موږ وایو په دا دېرش کاله کې چې کوم څوک د غلامۍ توک په غاړه کې ولري، نو هغه د هغه کور سره بیا د رفای پرېښه روابط لري. تر اوسه ساعته پورې په افغانستان کې موږ ډېر شخصیتونه به ورته ووایم، کدرونه به ورته ووایم چې تر اوسه ساعته پورې بدبخته نه ده، د غلامۍ د پاکستان د غلامۍ توکونه د غاړې سره نه دي ختلي چې نن دغه مشوره ورکوي چې تړون لاسلیکه. بل زموږ حکومت یا اوسنی حاکم ټیم د خپلې چوکۍ بقا دوی فکر کوي چې په دغسې تړونونو کې یوه ورځ یې د چین سره امضا کوي، بله ورځ یې د امریکا سره، یوه ورځ یې د هندوستان سره، بله ورځ یې د پاکستان سره. پر دې باندې بحث کوي. دا د افغانانو درد نه دوا کوي. موږ په څو ځله باندې ویلي دي دا هغه حاکم ټیم دی چې خپله د قاتلینو شاته هم دوی ولاړ دي، د غاصبینو شاته هم دوی ولاړ دي، د فاسد چارواکو شاته هم دوی ولاړ دي، د وطن پروش چارواکو شاته هم دوی ولاړ دي، د غلام چارواکو شاته هم دوی ولاړ دي. نو کله دوی د افغانانو پر درد باندې پر زخم باندې ملهم شوی سي، تاسو یو ځای ته وګورئ، په افغانستان کې موږ هره ورځ د لسو صدر سلو نفرو پورې عام ولس موږ تلفات ورکوو، په ترور کې، په انتیار کې، په انفجار کې، د خارجانو په بمباری کې، د پاکستانیانو په بمباری کې، او خپله د حکومت د مسلمو مخالفینو د خواسه، یا زموږ د حکومت کې د ځینو چارواکو د خواسه. د دې خلکو سره د ولس غم نه دی ورسره. دوی فقط تړونو ته خوشاله کیږي. دا تړون دوی د دې دپاره نه امضا کوي چې دوی د افغانستان غم ورسره دی. دا تړون دوی د دې دپاره امضا کوي چې موږ په افغانستان کې چورم کړی دی، غصب مې هم کړی دی، پیسې مې هم پیدا کړی دی، ملي ګټې در ملي ګټو مې شخصي ګټو ته ترجیح ډېرې ورکړي دي. دا تړونونه دوی د دې دپاره امضا کوي چې په کوم ملک کې که موږ دلته شکست وخواړی، موږ دغه افغان ولس په موږ پسې سوټۍ راواخیستی، موږ شکست وخواړی، په دغه مملکتونو به زموږ د پناه ځای وګرځي. راګرزم تاسو په تاسو فکر کوئ تر کومه ځای پورې کتنې انګلیس او ویل چې په تیرو درې لسیزو کې همدغه پاکستان استخباراتي ادارې، پاکستان حکومت، چې د افغانستان خلک دلته کوم ستونزې رامنځته شوې دي، وژل شوې دي، دلته نورې ستونزې رامنځته شوې، همدغه یوازینی لامل پاکستان و. بیا یې داسې هېواد سره د ستراتیژیک تړون لاسلیک کول په څه معنا دي؟ او مخکې دینه کوم تړونونه چې دوی سره شتون لري هغه تر کومه ځای پورې هغې ته د عملي جامه ورغوستل شوې ده، د عمل جامه چې اوس دوی دغه ستراتیژیک تړون د دوی سره لاسلیک کوي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د ټلویزیون ټول کارکونکو او اوریدونکو خپل ملمانه ته سلامونه احترامات وړاندې کوم. زما په نظر باندې هر ملک، هر مملکت، هر حکومت دا حق لري چې د خپل ملي ګټ په اساس باندې استراتیژیک تړونونه وکړي. را به شم د افغانستان حالات او د افغانستان حکومت ته په دې یو کال په جریان کې دا د استراتیژیک تړونونه شروع شوي دي. د امریکا په شمول، د هند په شمول، د ډېرې هیوادونو سره استراتیژیک تړونونه وشول. استراتیژیک تړون به په هغه وخت کې خوای چې د افغانستان حکومت په ځان باندې تکیه وای، زموږ سرحدات خوندي وای، زموږ نظام پیاوړی وای، امنیت سوله دغه مشکل ټول حل شوی وای. په هغه وختونو کې بیا زموږ حکومت کولای شول چې استراتیژیک تړونونه د خپل ملي ګټې په اساس باندې د ګاونډیانو په شمول، د نړۍ په شمول، ځکه په هیڅ قانون کې، په هیڅ اصول کې استراتیژیک تړون بند نه دی، بند نه دی. خو په هغه وخت کې به ښه وای چې زموږ حکومت وای، زموږ پیاوړی نظام، اردو، ټول مسایل حل را بشم. دته ما پریدا سره مقدماتي خبره ته پاکستان ته ماته مور زر زم ټول خبره کی اشاره وکړم. دا پاکستان چې نه غوړي دلته یو حکومت شتون لري، دوی پښتون کې لري، دوی دا د ډول مفکوره او د سیاست په افغانستان ما پریدا خبره ته چې زریان تر سند هر خبره ما په دماغ کې دو چې زه وکولای شم چې سمره ذهن کې مرزي چې جواب وویل شم. را بشم د افغانستان حکومت ته شی استراتیژیک تړونونه شروع کړو. کمخ کله لیسه هم دا خبره وکړه چې موږ د امریکا او حکومت سره د استراتیژیک تړون کې دا یو خبره لدلې و چې موږ سرحدات نه، چې په موږ باندې څوک حمله وکړي دوی به موږ ایمونه به دفاع کړي. یو کل کېږي او د استراتیژیک تړون هم په میاشت څو میاشتې ووته
چې موږ باندې په کونړ باندې راکټونه شروع دي او دوی هیڅ بلکې غندي هم نه دی معنی کول لپاره هیڅ دوی کوم اقدام نه دی کړی. دلته مشکلات ستونزې ډېر دي. راځم دې ته چې دغه په افغانستان کې جنګونه اوس دلته په افغانستان کې په لسګونو ملکونو استخبارات فعال دي، په لسګونو ملکونو نړیوال راغلي دي، په قوه سره دلته د دوی شتون موجود دی، اډې موجودې دي، قوتې موجود دی، فعالیتونه موجود دي. نو اوس په داسې وخت کې استراتیژیک تړونونه زه فکر کوم ښه به دا وای چې وخته انتظار شوی وای، موږ د ستونزې حل کړی وای. راځم هغه وخته ما مخکې وخت وښیلو چې موږ سالمه اداره پیاوړی امنیت سوله راځم دې ته چې موږ څوک نه پرېږدي. دا رښتیا خبره ده چې موږ د کونړ په سرحد باندې راکټونه ویشتل موږ ته دومره ضرور کوي که هر راکټ شلګي که ما په وجود شلګي دا د هر افغان دغه راکټونه دردوي زوروي. را به شوم چې په دا نړیواله ټولنه چې کله افغانستان ته په قوت سره راغله دیولس کاله پوره شول، په دې یولسو کالونو کې نه فساد ورکېږي، نه زموږ نظامي کشپي ارګانونه غښتلي پیاوړي کېږي، نه موږ ته امکانات ورکوي او نه دوی هغه مقصد دپاره چې په اول کې کوم دوی موږ ته ویل چې زه د ډیموکراسۍ دپاره، د نظام جوړولو دپاره، غربت ختمولو دپاره، بدسزۍ دپاره، د ستاسو د ښه سالم نظام جوړولو دپاره کار کوم، هم سیل شاته شول او موږ تر اوسه پرې ځپل کېږي. کوم امکانات برابر کړي؟ یعنې ته دې نه نور څومره امکانات په میلیاردونو ډالر د هېواد ته راغله په تېرو لسو یولسو کلونو کې، خو هغه میلیاردونه ډالر همدغه د افغانانو هغه څوک چې په لاس کې دي د هغې په واسطه ویل کېږي دلار چې څومره راغلل به زیا استعمال شول، شخصي جوبونو ته لاړل، سرمایه ګزارۍ سیستم نظام دلته پیاوړی شو، شخصي جوبونو خلک خارج کې سرمایه ګزارۍ وکړي. دوی ته دغه په میلیاردونو ډالره د افغانستان په اردو لګولې وای، د افغانستان په کشپي په نظامي ارګانونو دی لګولې وای او دوی د په شریکه د فساد مخنیوي دپاره اوس دا پیسې دا قراردادونه مخکې خارجانو ورکول، دوی هم په فساد کې ګیر دي، زموږ حکومت هم ګیر دی. داسې یو اجتماعي فکر دی کړی وای چې دا پر ځای لګېدل دي. متاسفانه چې په دې ویلس کلونو کې تمام بیا رغونه په برخه کې بیا رغونه ونه شوه، پیسې به ځای استعمال شوي. راځم که سوال ته چې دو ویل دا د وکیل سره خپل نظر دی، هر څوک حق لري چې خپل نظر ووایي چې دلته پاکستان رښتیا خبرې پاکستان په افغانستان کې مداخله کې موجوده ده. خاصتا ما مخکې وویل چې د کونړ راکټونه هر افغان زوروي. دلته په د لاسو یولسو کلونو کې ما مخکې وویل چې په لسګونو هېوادونو استخبارات فعال دي. هر څوک د خپلې موخې دپاره کار کوي. په افغانستان کې د ډېرې مملکتي جنایتونه کړي دي. د هغه هندوستان چې نن افغانستان ځان ورنږدې کوي، د جهاد په دوره کې د هغې کمونیستي حکومت شاته ولاړ وي، همکاري وي ورسره. شوروي اتحاد په هغې وختونو کې شوروي اتحاد و، څومره ظلم یې کړی دی. ایران نن وخت پرې اخته دی، پاکستان اخته دی. داسې نړیوال چې راغلي دي په کورونو کې بمبار، نن هم په هلمند کې په موټرونو باندې نټو په قواوې په موټرونو باندې هغه خزه زموږ شهیدان کړی دي، ماشومان شهیدان کړی دي. رزم یې دی ته چې اوس دغه استراتیژیک تړون چې پاکستان سره کېږي، چې په نیویارک کې د درې هېوادونو د انګلستان او د پاکستان د افغانستان ولسمشران یا صدراعظم د انګلستان ناست دی، انګلستان په دغه کې زه مهم په دې بولم چې په افغانستان کې هم د دوی عسکر موجود دي، دلته د دوی پیسې لګېږي او په پاکستان کې هم ډېر تاثیر لري. نو پوس لري پاکستان او انګلستان ډېر سره نږدې دي. دا استراتیژیک تړون به د افغانستان د پاکستان لپاره یو چوکاټ رامنځته کړي، یو سیستم به جوړ شي. دغه نخواله دغه ملاحظ رزم استراتیژیک تړون تیر نه دي شوي کله شوي دي په دې. تجربه ته په کاتو سره هدف مې د ډیورین کرښه ده چې هغه وخت چې انګلستان افغانستان ته راوړي، هغه کوم تاسو ویلي چې مثلا انګلستان دلته عسکر لري او پاکستان سره هم ښه روابط لري، په هغې وخت کې ډیورین کرښې مسله کومګه راوسپړو، هغه چا په ګټه باندې دوی هلته کړی ده؟ یعنې دغه ډول ستونزو ته په کاتو سره، او تاسو وایئ چې یوه ضعیفه اداره شتون لري. کله چې په افغانستان کې ضعیفه اداره وي، خو معلوم داره چې ستراتیژیک تړون د افغانستان په تاوان به دی او د پاکستان په ګټه وي. زه فکر کوم چې موږ افغانستان کې رښتیا ده چې اداره مشکلات لرو، ستونزې لرو، نړیوالو حمایه کړي پیاوړي کړي نه یو، خو فکر نه کوم چې دا استراتیژیک تړون به یا ولسمشر خپل رنګ د ځان بد کړي، یا به دا کابینه بد کړي، یا به شورای امنیت بد کړي. د دې دپاره موږ افغانستان په استراتیژیک تړون کې په خرڅولی نه شو، نه د افغانستان د ملي ګټو نه تیردای شو. د افغانستان د ملي ګټو په اساس باندې موږ استراتیژیک تړون کوو چې د افغانستان تمام سرحد ته درناوی وي، راکټونه بند وي، هغه مجرمان چې جنګونه نورن کړی کې هغه باید مخه ونیول شي، سوله پروسه پیاوړې شي. استراتیژیک تړون په لاس کې دوه سره به دغه بریدونه بند شي ستاسو په نظر؟ کچته ستراتیژیک تړون سره لاس لیکي دوه کله افغان حکومت پدې ته ونی کې چاته دا راکټونه باندې کینو په ستراتیژیک تړون سره ما مخکې ویل چې په ستراتیژیک تړون کې به د پاکستان سره یو چوکاټ معلوم شي،
ټول مسایل د رکتونو په شمول د بدبختۍ د ناامنۍ په شمول تجارتي او سیاسي مسایل ټول د امنیتي مسایل دند به د کس رقاور کیږي دلته به اوس څو میاشتې دلته د افغانستان طرف په دې باندې تیروي نه دا خو افغانستان ملت د دې اجازه نه ورکوي چې افغانستان په پاکستان خرڅ کړي یا افغانستان د پاکستان غلامي وکړي یو افغان چې ژوندی پاکستان غلامي هیڅ غلامي نشي شل کیلومتر نه زیاته چې دوی اوس د افغانستان خاورې ته داخل شوي دا په څه معنا دي نه دا خو موږ منو چې مشکلات موجود دي سرګند هلته رکتونه لګیږي تر اوسه حکومت متاسفانه په دې ونه توانېدو موږ ملت ضعیف یو دا ستونزه موږ د نړیوالو نه شکایت لرو چې زموږ پرواز نشته ټول ملت به ضعیف نه شوی ګوره دغه ځنه مثلا خلک ولاړو کونړ ولایت ته هغلته ولاړو د رسمي خلکو سره یې ویلل ورته ویلې چې موږ ټول افغانان د دغه خلکو سره یو او هر څه ته چې ضرورت وي موږ دوی په څنګ کې ولاړ یو دوه ستونزې دي یو ستونزه په ولس کې همدغه ده چې ولس ولې ملي یووالی نه کوي ولې ملي وحدت نه کوي ولې دا کرکه نفرت تاجک ازبک ازرا پښتون دا مسایل ولته دلته موجود دي په پارلمان کې په حکومت کې په ولس کې دا ټول مسایل په ولایتونو کې زه ګرځم موجود دي یو دا ولس ملي ولای وکی دویم دا حکومت نوره حکومت هم دلته تاسو ګوره ما مخکې وویل چې موږ رادار نه لرو موږ تیرې نه لرو چې کیمه تیرې لرو موږ د دې اجازه نه لرو چې جې کو د لوی درشتې په امر تیرانه شي چې امریکایانو خوښ نه وي دلته مشکل داسې دو چې موږ دلته ډیر په سړی بل منې ته وړوي ډیر عاجز یو دا وجه ده چې دې عاجزن کړی اوس موږ د نړیوالو نه دا غوښتنه ده چې حکومت ته وکونه ورکوي صلاحیتونه ورکوي حمایه کوي شای ته ودرېږئ موږ اردو لرو پولیس لرو ملي امنیت لرو دا اوس په دغې د موږ هر سرباز سره هر سرتېري سره د وطن د دفاع احساس ورسره دی درد ورسره دفاع کولی شي په سرخط پرته دي خو دوی له حمایه کې لږ نه پرېږدي دا ستونزه اصلا د دغې خلک ګورې یو خبره باید هر څوک زده کړي په دې پوه شي چې کتابونه لیکلي دي چې که چیرې کې مسلمان په سمندر باندې ورشي په سمندر کې دوه میان جګړه وي دا فکر به کوي چې دا یهودیانو سره بد کړي دي دلته ستونزه ډېره غټه ستونزه موجوده اوس افغانان باید نور د کس سره فکر وکړي پاکستان سره دوستي وکړي ایران سره دوستي وکړي ای نړۍ سره دوستي وکړي خره وبیت وکړي که شا موږ دوستۍ ته نه پرېږو یغه سره په خپل چوکاټ کې د پاده لپاره دښمنۍ وکړو درې څلور لسیز هم دا دوستي ورسره شوې د مخکې لایس اشاره ورته وکړه چې مثلا یو وخت په نارنج کې چا د انار پیوند نه دلل چې بودا سو هغه نه شو چې نارنج کې د انار پیوند وکړي هغه انار میوه ورکړي یعنی دا څو ور ازمایل شوې څه دي چې بیا د دې ازمایل به وایي چې هغه کوي پاکستان زموږ سره د جهاد په وختونو کې دا وکیت خبره ده چې موږ سره کومه کړای دی هجرت مو ماجرونو ته ځای ورکړای دی زموږ سره د جهاد په لیکو حکومتونه کړی دي رزم چې اوس زموږ سره همکاري نه کی کومک نه کی بلکې بدنیتی کی موږ وینو چې مداخله کی دا د کونړ رکتونه د ټول افغانان زوروي دردوي دا لوی وحشت ته موږ غندو د بندول غوښتنه موږ د یو نیم زر کسان دوه زر کسان څو ورځې په خوښ کې جمع کړی وي موږ د غوښتنه وکړه چې دا باید بند شي خو رزم دا چې دلته شکونه موجود دي دلته باور فضا نشته اوس دا غد استراتیجیک تړون په شوکار کې امکان لري د باور فضا پیدا شي افغانستان پاکستان دوره باور وکي ورورای لاس را ورکي سرحد سره خوندي کی او شول پرسه باید پیوري شي یا سپتمبر فکر کوي یعنی واقعاً دا استراتیجیک تلون چې افغان حکومت غواړي پاکستان سره لاسلیک دو سره به د افغانستان او پاکستان ترمنځ د باور فضا رامنځته شي وروسته د څخه به پاکستان د افغانستان په کورنیو چارو کې مداخله نه کوي د سول کې چې په درې څلور لسیزو کې پاکستان افغانستان کورنیو چارو کې بیا هم مداخله کړې ده بسم الله الرحمن الرحیم د ارسن مخ کې سلامونه او تاسو ته او تاسو تلویزیون لیدونکو ته میز ملمنو دوستانو ته لومړی سر کې باید وایم سیمګر رئیس جمهور هم د ستراتیژیک تړون سم اوټوګراف جوړ کړی ده د فلمي اغنی هر چا سره راځي ستراتیژیک تړون خپل دوست دښمن نه پیژني دیرش کاله کېږي څلوېښت کاله کېږي چې پاکستان د افغانستان په بدبختۍ کې په بېامنیتۍ کې په ړنګونې کې لاس لري او پاکستان هېڅ وخت کې د افغانستان دوست نشي کېدی څوک چې په دې باندې شک کوي د هغه په دین او په مذهب او په ایمان کې په فرق وي او رابو سودیته په دې چې په دې لاسیزو ته اشاره وشو یار سبدې چې جهاد په وخت کې پاکستان د افغانستان خلکو سره غلط ماجرن ته ځواب ورکړای وو دا ډیره غټه اشتباه ده څوک وایي او دا اشتباه څوک کوي پاکستان هیڅ وخت کې ماته په لاهور کې او په اسلام آباد کې ماته ځای نه درا کړی تر ټکه پوری مخبل خاور ده خپل می ځای ده او پاکستان تر اوسه پوری افغانستان ننګي د ګران افغانستان آبادی خپلواکي نه غوړي تاسو وګورئ زموږ مکتبونه ننګي زموږ سرکونه رنګي زموږ ماشومان وزني دي موږ مشران وزني دي موږ والیان وزني دي موږ وکیلان وزني پاکستان څنګه د کړې دي موږ سره چې بیا یې دوی پاکستان موږ ته ځای راکړی او پاکستان موږ ته غله راکړی ده پاکستان دي موږ اردو رنګ کړله پاکستان دي موږ یو قوي نظام و هر څه موږ ټول نظام خراب کړ د موږ بعضې مشران شته چې تیارې په خرڅې کړلې سلای ور وړلې پاکستان د څه نه جوړ شو موږ په سلا باندې جوړ شو زموږ په ټانګو باندې جوړ شو زموږ په هغه باندې جوړ شو پاکستان دپاره موږ دیرش کاله قرباني ورکړې ده د پاکستان دپاره موږ د پاکستان د ساتلو دپاره موږ جهاد کړی ده
یعنی دا د وسترجی کرن بیا تاسو په نظر باندې داسې وسره چې داسې ستونزې فرصتونه لري ضرورت نه دی کوم ځای به ونه نیسي او پاکستان د افغانستان دښمن ده او داسې یو بل شعار ده او چې دا ستراتیجیک تړون نو که دې څه کولی په دا لسو کلو کې به څه کړي وو یو صاحب داسې ویل کېږي ځینې نور مخکې د اقتصادي برخه کې موږ تاسو اشاره وکړو هغې کوم ځینې تړونونه د پاکستان سره مثلا لاسلیک شوي دي هغې تر کومه ځای پورې هغې عملي بڼه خپله کړې دي هغه تړونونه چې مثلا اقتصادي برخه کې همیشه ویل کېږي ستونزې شتون لري جناب سادات صاحب تر اوسه پورې څه نیسي ډېر داسې ستراتیجیک تړونونه امضا سول تاسې وګورئ د موږ د معرف کتابونه شپږ میاشتې په کراچۍ کې ټل کړي وو زموږ دغه تجارتي مالونه داسې کنټینر وي چې هغه خرابې سوې هلته هغه سپې پاکستان هېڅ وخت کې نه غواړي چې یو خپلواکه او آزاد افغانستان وي کله چې د هندوستان سره بیا ستراتیجیک تړون افغانستان لاسلیک کوي بیا څه فکر کوئ چې دلته مثلا بیا به افغانستان د ګاونډیو هېوادونو ځینې هغه سیمې هېوادونو د زورازمیو ځای باندې بدل نه شي چې هغه وایي چې مثلا د هندوستان سره ستراتیجیک تړون لاسلیک کوي او پاکستان بیا وایي چې ما سره ستراتیجیک تړون نه لاسلیک کوي یا څه ډول دغه لویه ستونزه نه رامنځته کوي هندوستان په تېرو لسو کلو کې ډېر څه کړي دي ډېر کومک یې کړی ده او په ځای دې که کومک یې هم نه وي کړی د افغانستان په ړنګونه کې د افغانستان په بې امنیتۍ کې د افغانستان په هغه کې کومه ونډه نه ده اخیستې تاسو د افغانستان ټول ولس یې ګوري ټول خلک یې ګوري چې پاکستان یې خوانه د پراکټو باندې بولي یې خوانه انتحاري درته رالیږي د یې خوانه د مکتب ړنګوي د یې خوانه د یو مشر وزني د یې خوانه د یو وکیل و هغه وزني هغه سره چې څوک له تا سره بدې کوي او هغه سره بیا د ستراتیجیک تړون امضا کوي دا په څه معنا ده مخکې اشاره ورته وشوه چې مثلا څه کم دوه کاله کېږي چې پاکستان له لوري د افغانستان خاوره هدف ګرځول کېږي راکټي بریدونه راځي د افغانستان خو اوس ویل کېږي د ننګرهار ولایت د ګوشتې ولسوالۍ هم د تازه اوس کې د پاکستان له لوري راکټي بریدونه هغلته هم راغلي دي دوی ویل چې دغه ستراتیجیک تړون د دې امکان شته چې د انګلستان په منځګړیتوب سره دا داسې یو ښې پایلې ولري چې وروسته څخه دا راکټي بریدونه بند شي نو د پاکستان د افغانستان په کورنیو چارو کې لاسوهنه ونه کړي د دغې شونتیا تاسو کوم نظر پورې وینئ یاره زما په نظر باندې به دا به یاسې یو شعار وي او نمایشي کوم کار به یې هېڅ ځای به ونه نیسي او ډېره مننه کوم صاحب لوی صاحب بېرته تاسو ته راګرځم هغه موضوع ته چې اشاره هم وشوه که لومړی په هغې باندې بحث وکړئ چې بیا هم یعنی چېرته داسې نورو هېوادونو سره مثلا ستراتیجیک تړون لاسلیک کېږي خو دا د پاکستان هم هغه یو هېواد دی چې ګاونډی هېواد دی او همیشه د افغانستان حکومت او دلته همیشه نورو هغه کسان چې د افغانستان د سولې لپاره دوی کار کوي دوی وایي چې په افغانستان کې د پاکستان رول ډېر مهم ګڼي د سولې د راوستو په اړخ کې خو که چېرته دا ستراتیجیک تړون ورسره لاسلیک شي دا امکان شته دی چې په افغانستان کې سوله راشي لکه څنګه چې مخکې تنی صاحب ته اشاره وکړه زه دې ته نه پوهېږم چې دغه زموږ رئیس جمهور د معاونین وزیران وکیلان سناتوران پر قرآن شریف باندې چې لاس ایښی دی د څه شي لپاره ایښی دی خو پر قرآن شریف یې د دې لپاره لاس ایښی دی چې قانون اساسي د قرآن کریم په رڼا کې جوړ شوی دی چې موږ به د قانون اساسي څخه دفاع کوو موږ به د افغانستان څخه دفاع کوو دا خو نن د افغانستان څخه دفاع نه ده دا کوم حرکتونه چې دوی پیمان استراتیجیک چې د ډورین مسله ال سوی نه ته پیمان استراتیجیک څنګه ورسره امضا کوي تر اوسه ساته پورې موږ په دعوا ورسره اخته یو زه دې ته نه پوهېږم هغه افغانان د پاکستان څنګه تایید دي د افغانستان د تاریخ 15000 کاله کېږي د افغانستان شپېته کاله کېږي چې شپېته کال او پاکستان جوړ نیمه ټوټه د افغانستان ده چې دا اوس در پېښور در اټکه پورې هلته در جکمآباد او در سکره پورې یوه متکیه د هندوستان ده پر دې باندې جوړ سوی دی موږ د دې په امیدوارۍ چې په 2014 کال کې په پاکستان ته د خښې سوځي او دوی زموږ حکومت تړونونه ورسره امضا کوي زه بېرته هغه خبرې ته راځم در اوسه ساته پورې لا زموږ د خلکو د ځینې خلکو یا د ځینې واکدارانو هغه د غلامۍ فکر ورسره شته چې تړون امضا کوي که دلته پیراره سوم هلته به زه ځای ولرم زه دا نن ستاسو د میز د لارې ورته وایم چې دغه خلک فاسد خلک خپل حضرت علي صاحب وایي وایي د یو کاپره سره ملګرتیا ښه ده نه د یو فاسده سره د یو کافر نظام وده کوي د یو کافر حکومت وده کوي یو فاسد حکومت وده نه کوي دغه زموږ خلک چې دا نن تړونونه ورسره امضا کوي دوی پوهېږي چې موږ فاسد یو موږ فاسد یو زموږ حکومت نوره وده نه کوي نور هغه هر څه درواغو پریبو دوکه چې مې زده وه ټول ولس راباندې اوس راباندې پوه سوی دی د کونړه دفاع نه سي کوی د نورستانه دفاع نه سي کوی زموږ خلک د انتیاره نه سي خلاصوی د انفجار یې نه سي خلاصولی چورې کړی دی غصب یې زموږ د خلکو مځکې لاندې کړی دی غصب یې کړی دی تاسو وګورئ پر ونډې د ډلو یو د یو قاتل څه دفاع بل د بل قاتل څه دفاع د دوی نن هغه په حساب باندې دا زموږ په حکومت کې د ځینې خلکو هغه اخري سلګۍ دي چې دا اوس
اوس وای پلانکی سړی او بو اخستې دي زکت لاس ورچی زمر نن امریکا ته لاس ورواچو تړونیم زکنه نه هندستان ته نه انګلستان ته نه پاکستان ته نه پلانکی دغه تړونونه د افغانانو درد او دوا کیږي نه درد ته دوا نه کیږي در اغه وخت پرې چې د ډیورن مسله یو طرفه سوی نه در اغه وخت پرې چې دا قران وغلی خلک چې پر دا قران یې لاس باندې شي دي چې د افغانستان د ملي حکومت څخه دفاع ونه کی دا ناشونی خبره ده تاسو وګوري زموږ په حکومت کې ځینې چارواکي لکه د کندوز مسله چې میر عالم په نامه باندې څوک راولر دیرلس کسان یې مړه کړل په شهادت یې ورسول خو ما په مرکزی کې خپله ماوین اول د ولسي جرګې د ماوین اول د ریاست جمهوریت دغه څه دفاع وکړه شجاعي هزاره په روزګان کې راولر ولس نفر یې مړه کړل ماوین دویم د ریاست جمهوریت دغه څه دفاع وکړه هم په دې شکل باندې کرزی صاحب د ډیرو چارواکو څخه دفاع کړې ده فقط په افغانستان کې نور هیڅ شی نشته دغه خلک دي چې بدبختۍ ته لمن وي دغه خلک دي چې د خپل چوکۍ یا د ژوند بقا په دغه سیاره کې چوکۍ تر څنګ لري صاحب نور څه مجبوریتونه شتون لري هغه کډوال چې په پاکستان کې لري هغه تر کومه ځای پورې دا یو خوږه ګوته ده تاسو ګورئ دلته ډیر مسایل مختره روان دي دلته د انتخاباتو مسله مختره روانه ده دلته زموږ دغه چارواکي چې دي چې د کاتلینو صدفا کی د دې د عمر د لنډې دوه مسله روانه ده چې دوی یو نو غوبل جوړی تاسو وګوري پر د پانتور مسله دغه د نورستان د کونړ او نورستان یو مسله دغه د کندوز سبلاتړ بل مسله دغه د روزګان کې د قاتل سره یمای بل مسله یو مسله بل چې د پانتور تاسو وګوري هغه ځایونه خپل په قانوني اساسي کې پښ پښپیته په ماده په دریمه په کرا کې راغلي دي چې رئیس جمهور د خپل کار په دولت دوره کې نس کولای چې د تعلیمي او علمي مرکزو ته تغیر ورکړي د امتیاز په شکل ورکړي او دلته دا اوس تاسو وګورئ د زموږ د مسلینو یا د هغه د پانتون د شاګردانو په مابین کې خوشحالت پیدا سو پرون یې د ورورۍ په ځای په مابین کې ونن د دښمنۍ په ځای په وجود راوستله د دې په څنګ کې زموږ حکومت هغه د انګلستان هغه برنامه چې د انګلستان په سنا کې مطرح کېدل چې افغانستان به پر څو ونډې بېشل کېږي نن زموږ خپل حکومتداران خپل رئیس جمهور او د ماوینین او د کابینه خپل هغه پلان تطبیق کوي دلته یا د امریکا په کانګرس کې چې هغه کانګرسمنانو هغه د افغانستان د تجزیه یا د افغانستان د فدرالي نظام یا نور په افغانستان کې د دغه په سید د تخپل د زموږ حکیمان خپل د تلمون وی زه په یو باور باندې رسیدلم د یو لکه په خدای چې باور یم د افغانستان په خلکو باندې باور یم چې نور د افغانستان خلک هغه څوک چې افغان وي د افغانستان فکر ور سره هغه په دې یقین باندې رسیدل دي چې نور دغه خلک چې د غوسه پر راس کې دي د دیکتاتوري حرکت چې مخته وړي چې نه سنا خبره نه مشران جرګه خبره نه ولسی جرګه نه ولس خبر نه بل هغه سیاسون خبر نه مدني ټولنې خبر چې هره برنامه مختوره له دوی خپل هغه برنامه ده خپل مختوري نن ټول ولس په دې باندې هغه دی ټول په دې باندې پوهیږي چې د دوی د عمر دوره را لنډه ده د دوی د عمر دوره را لنډه ده دوی فقط د خپل ځان د نگاه د پاره چې دوی څلته ژوند وساتي دغه رقم تړونون لسکي دا د افغانستان په ګټه باندې نه دي او مخکې شروع شو چې یعنی مثلا کوم ستراتیژیک ترونه چې هندستان سره لاسلیک شوی دی هغه هندستان هم یو وخت کې وایي د افغانستان په ورانولو کې یا دلته په ځینو ستونزو رامنځته کولو کې لاس درلود د هغې سره بیا ضرورت نه و چې دا د ورته تړون لاسلیک شي د داسې تاسو شاهد یاستئ زه په پر یو شي باندې دغه حقیقت ویل دا یو څه ترخي وي موږ به زه به خپله په دې باندې وایم د هندستان حکومت په خپل وخت او مرور زمان کې د دوو حکومتو سبلاتړ نه دی کړی نور د ټولو حکومتو سبلاتړ کړی دی سیاغه یو د طالبانو نظام یو د مجاهدینو په نامه نظام دوستان و دې ټکی ته خوشاله دي چې پاکستان موږ ته د جهاد په دوره کې ځای راکړي مجاهدینو سره مرسته کوي هم هغه د جهاد کومه کونه و چې د سعودي او د امریکا سره به کېدل په هغه کې د پاکستان پر پښو ودرېدي پاکستان هیڅ وجود نه درلود هم د دغه د افغانستان وردو ټانګو تیاری وي چې نن پاکستان دومره په کوي دی زموږ لوناوي زموږ سکټونه زموږ تیاری زموږ ټانګونه نن په پاکستان کې ولاړ دي د جهاد په دوره کې چې د دوستان دې ته پوهېږي چې جهاد خلاص او روسان د مملکت څخه ووتل نو مې بیا ولې په افغانستان کې یو دغسې حکومت نه جوړوي که د حکومت په لاس کې وسلې وي هغه به حکومت ته ځان سره ساتلی وي که د مجاهدینو په لاس کې وسلې وي هغه به د مجاهدینو سره مجاهدینو به د خپل ځان سره ساتلی وي په ګډه به یو مشترک حکومت جوړ کړی وی خو زه د هغه ورځې شاهد یم چې په پېښور کې د زموږ رایبران صاحبانو کې ځینې ژوندي دي دوی به یې اوري درې ورځې دوی نواز شریف ته ماتل وو چې نواز شریف راسي په کابل کې دوی ته د کابل حکومت ور جوړ کړي
په کابل کې چاته د دوه میاشتو دپاره یې ورکړئ، بل چاته یې د شپږو میاشتو دپاره ورکړئ. هغه و چې را په مخې کې هغه ډېر د تلوار چا د دوه میاشتو ورکړی، هغه مکتوب لا سم نه و کتلی. نو ته خپله فکر وکړه، زه وایم د پاکستان سیاست او پالیسي تاییدول د یو افغان په صفت باندې دا زموږ دپاره بده خبره ده. هغه چا چې موږ وژلي یو هغه زموږ قاتل دی، قاتل مې و، سبا مې هم قاتل دی. زه دلته وایم با افغانستان کې زه د وطن پرست افغان څخه دفاع کوم، د یو غلام افغان څخه دفاع نه کوم. زه د یو وطن پرست حکومت څخه دفاع کوم چې پر وطن پر خلکو باندې زړه سوزل کیږي. زه د هغه چا څخه دفاع نه کوم چې دی زما بند پرون دی، زما بند پلو پلچک په دې نامه باندې راورانوي چې دا روسانو جوړ کړي دي. مکتب دې را وسوځي، پلونه دې را خراب کړل، مکتبونه دې را خراب کړل، شپخانې دې را خراب کړل، سړکان دې را برباد کړل، در په دره دې کوي. په دې نامه باندې چې زه د مجاهدینو سره کومک کوم دا روسانو جوړ کړي دي. نن یې په کوم نامه باندې را خرابوي چې نن یې په دې نامه چې دا امریکایانو جوړ کړي دي. اصل کې نه خبره د روسانو ده، نه د امریکایانو ده. پر افغانستان په بدبختی کې دوی خپل خوشبختی لټي، خدا بدبختانه د دوی او د دوی دوستانو ته زوایم په کوم وخت کې که افغانستان خوشبخت وو ټول نړۍ بور سره خوشبختی، که افغانستان چا بدبخت نه کوي هغه خپل سره بدبختی. یو څوک چې راځي د دوه لکو یا د پنځو لکو کلدارو په مقابل کې زما هغه بند د اوبو هغه بند یا د برق هغه بند چې په میلیونونو په زرګونو میلیونو ډالرو پر هغه باندې مصرف شوی او دی د دوه لکو د پنځو لکو کلدارو په مقابل کې دی پورته کوي، آیا موږ هغه ته په دوست وای که دغسې بمې په لاس کې راخیستی دي که موږ دغه ته په دوست؟ یو لنډ مثال درته وایم، د کندهار خلک به ګرد اوري. د دالې بند چې ډېر مهم بند دی، دا اوس په 50 میلیونه یو ډالر تقریبا 10 میلیونه بل ډالر چې ضرورت دی ورته چې کار یې پرې کېږي. پاکستان مجاهدینو ته د هغه وخت مجاهدینو ته دا پیسې ورکړلی چې تی ولاړ شئ دا بند ونړوئ. دا بند چې تی ونړوئ په د ارغنداب کې د خلکیان دي او دغه روسان دي، دا به ویسي، دا به ګرده دا اوبه به ویسي. موږ به تی ته بیا چې د روسانو یا د خلکیانو لاړو، موږ به تی ته بیا بل ښه دغه به در جوړ کړو. خو د هغه وخت دا امیر لالی چې خپله خدای دې وبخشي د زړې دورې وو، هغه دفاع وکړه، ملا نقیب دفاع وکړه، د مجاهدینو بعضې مجاهدین هغه مجاهدین چې په دې باندې پوهېدل چې دا زموږ کور خرابوي. مګر په د کندهار کې د مجاهدینو په جمله کې داسې خلک هم وو چې د پاکستان مینونه راوړل دلته یې پټول. دغه د دالې بند، دا د دالې بند چا وساتئ؟ دا د هغه وخت حکومت وساتئ چې د پاکستان به هغه مجاهدینو ته 50 لکه کلداري ورکړي ولې؟ دغه حکومت به دغه وخت حکومت راولاړ شو 100 لکه کلداري ورکړي ول دی د نړولو دپاره 50 لکه درکوي، زه د ساتلو دپاره دا 100 لکه درکوم. خو دا مثلا په هغه وخت کې علمي صاحب والي و د کندهار، وکیل هم دی، دا زما غږ به واوري، والي هم دی. یعنی دغه د افغانستان بندونه موږ د هغه وخت حکومت په دې شکل باندې ساتلی دي. هر څوک چې دا ماښام دیده سي دا پر سر باندې د تلتک راکش کي، که مجاهدین دي، که خلکیان دي، که پرچمیان دي، که عام خلک دي، دا قضاوت یې وکړي په خپل ګریوان کې دي وګوري چې آیا د افغانستان دپاره چا خدمت کړی دي، آیا د افغانستان دپاره چا خیانت کړی دي. زه پر ږغ پر دې خلکو باندې کوم، جاته موږ احترام لرو، مجاهدینو ته موږ احترام لرو، وطن پرسته خلکیانو ته موږ احترام لرو، وطن پرسته پرچمیانو ته موږ احترام لرو، وطن پرسته افغانانو ته موږ احترام. خو دا هغه افغان دي پر آیا باندې نالسي څوک چې د افغانستان په استقلال خفه کیږي، او پر هغه افغان دي نالسي چې در اوسه ساته پورې د غلامۍ توک لري د افغانستان برباد کړی دي، اوس بیا د برباد کړی. ډېره مننه کوم صاحب. تنه صاحب، د هغه د ملګرو ملتونو په وشپتمه غونډه کې هم د پاکستان ولسمشر خپل سرګنونه کې ویلي چې په افغانستان کې کله چې یو ښه حکومت شتون لري په افغانستان کې سوله وي، هغه د پاکستان او د نورو هیوادونو په ګټه باندې ده. دغه ډول شعارونه یا دا خپله د پاکستان ملکی حکومت نظر دی، د پاکستان د پوځي حکومت د نظر سره په اختل هغه کې دی او کنه په واقعیت کې څه دی؟ زما په نظر باندې په داسې کلونو کې افغان طرف که دولت دی، که ولس دی، که شخصیتونه دي، دا غږ یې کړی دی چې که په افغانستان کې سوله ثبات وي دا د پاکستان په ګټه ده، د سیمه په ګټه ده. دوی هم دا عمل غږ زردري پورته کړی دی، ویلي دي. دوی ته پکار ده چې د افغانستان سوله ثبات په وکی معنا سره، په صداقت سره، په اخلاص سره وفادار شي، د سولې ثبات پر وستلو کې عمل همکاري وکړي. موږ یې وینو، دې مخکې خبره وکړي، یو خو دا خبره هر څوک چې کوي باید د خپل چوکر سره وکړي، د خپل وزن سره مناسبې وکړي. زه د افغانستان په صدقه د قومونو پیوستون د شورا مشر یم. زموږ هر وخت غونډې جلسې په دې متمرکزې دي چې موږ د ګاونډیانو مداخلې، موږ د نړیوالو دلته زورول، د ملکي خلکو وژنه، زموږ د خپل نظام پیاوړي کونه، په دې باندې ټینګار کوو. زموږ مبارزه دغه ده، زموږ هدف دغه دی چې موږ خپل نظام شپي او نظامي ارګانونه پیاوړي غښتلي کړو چې د دې بدبختۍ نه خلاص شو.
رابش می دیتا چې دی ورو دا خبره وکړه چې زموږ وردی ننګه کړی دا خبره باید ارسو پوي شي چې کله د داود خان نظام اصل وردو زموږ چې داود خان شهید افغانستان یو ملي اتل وو یو خپل رئیس جمهور وو کله چې داس سره کافر پرچمیان پټنګونو وته سپاروي ببره کارمل خاين د دې ملک ته راوستل یغه وخت نه مقدس مجاهدین پوکو دی ویره قربانه اسره دی علماء په پتواسره ایغه وردو چې پرچمیان په قبضه کې کړه خال دیموکراتیک غوند ونیو ورسته کارمل روسان روستل ای خلاف جهاد شروع شو اه جهاد خوش قسمتی نک بختی و چې مجاهدین په دوت باندې چا وردو اته دوی نظامی سکوت کړو ډاکټر نجیب آلتا پناه واخیسته او د دوی نظام دره وړ کو دا مجاهدینو قربانی کړی دا ویره برکت دا چې مجاهدینو کې باز خاله کې خیانتونه کړی دي چې یای د خپل ټنګونه وړي د خرڅ کړی دي دا جنایت کړی د خیانت کړی دی یا په یغه وختونو کې ټول افغاني اړخ یا مجاهدینو رهبرانو پاکستان کې شتون درلوده په یغه وخت کې کالته جلسې کې د افغانستان پاکستان رول وسره دا وکیت خبر ایغه وخت خبر ایغه وخت ضرورت وي ته کزاوه را به شم دینه ورسته چې کله مجاهدینو حکومت په ګډوډۍ کې په پاکستان مداخله وا ګډوډۍ و موږ غندو بد شوې دي ایران کړی دي نور نړیوالو کړی دي هغه په خوني کمنستان وي ورماست شول مجاهدین په دونه توانه چې خپل افتخارات هغه نظام سپر تکات چې مت کو چای ستراوي دا یو بدبختی و را به شم دی وخت چې ولس مشر کرزی نظام چې راغله د موقت اداره ناترنن تاریخ په دلته دا اداره فساد د وکیل صاحب خبره منم سوګ نجات نشي ورکولای فساد شتون لري به کفایتي شتون لري او مافیا شتون لري او ټول ملک د بدبختۍ د بحران طرف ته د دولتي چارواکي به ولای د ځکه سمه گزاري نظام دی د جيبونو ډکول دی د ډالر پیدا کول دی دا مکیت د موجودي لیکن دا نظام قانوني نظام و د انتخابات اگر چې په اول انتخابات یو خوي ورسته انتخابات هم بحران ترغله خو یو نظام و راغی د افغانستان اساسي قانون جوړ شو په دې وختونو کې ک پاکستان څومره مداخله کړې دي مو هی غندو د غندل ور دي بندول وختن کیو خراب شمه دیتا چې مېز پزار باندې د خنزل نسنه جوړې کو موږ به داسې یو پالیسی جوړه کو چې ډېر کټونو په ځای چې راکټونه شړي دا چې دولت وسلوا مخالفین د پولو ای طرف ته وشيږي ال ترسي مختمن انتخاب راوړي اته په ځای پاکستان باید په دې مجبور کو نړیوال موږ سره کو ماګ وکي ځکه دوی په نقصان هم د خبره دوی کوم د بمنخلص چې موږ د سولر ولې د پالیسی په څوک رامنځ ته کړی دا خو زموږ حکومت لرو زموږ خارجه وزارت لرو زموږ پالیسی لرو زموږ دلته نظم لرو چې پاکستان خو افغانستان خو ادب ګرځول کې د بهرنیو چارو وزارت فقط په افغانستان کې د پاکستان سفیر هغه حکومت باطی خبر پونه چې موږ غلی واغې کې داسې دی ویل چې هزار کړه دی فقط وې د پاکستان سفیر سره ولی د لو دغه څخه دی دغه بریدون درې دوه وخت نه وکړه دوی به په څه کار کوي سبا په پالیسی بده راوستکړه چې افغانستان په مخ یو متال دی چې وسور شي اندی ته بوای شلاله اوس د افغانستان بدبخت نه چې وردو ملي امنیت ملی پولیس سرحدی پولیس ټیکنالوژي نلرو تایر نلرو هغه توغندی نلرو چې آلته غوشي په جنگ کې توان دی پښتون کام پروت پښتون سټیږي او ځلکیږي افغانستان حکومت چې زغم کړای دی د زغم نه کار خسته ممکن مجبوریتونه وي بعض مجبوریتونه موږ لرو زموږ حکومت مجبوریتونه لرو په داخل کې ستونزې لري د خارجانو دلته مداخله موجوده دي آلته پاکستان سرګنده مداخله دا ټول ستونزې دي نه دغه ولسمشر اگر چې زده ولسمشر سره د مافیا او په پس مسایلو کې د پسات په دین نظام سره کته جوړ نه يم د دوی ان زمي که شپور غنو سره جوړم ځکه مو ته مرنه دفاع کول شي ملکی حکومت دې درس سره جوړ نه يم زه دنه دفاع نه کوم خو لیکن مجبوریتونه هم لري دلته موږ وینو چې متأسف نه په دې ویل سه کلونو کې زموږ نه نړیوال حمایت کړو نه خپل د بحران نه ځان وروسته بحران ته ځان چول دي ام اس پزر هر څو ګرسي خنزل کوي هغه خلک موږ ته چې نوې پیسه د دښمن دي یا پنځله پیسه د دښمن دي ا پنځه پیسه ده چې دوستي فکر کوي سره یو کنه وي سره دښمنی چې نوې هغه مرته دښمن کو موږ اوس پاکستان د حکومت دغه نظر څه فکر کوي چې څو پیسې د تاسو بوله چې واقعا د افغانستان د آبادولو لپاره دوی مثبت نظر ونیږي پوخا به نظر بوتو چې کله پاکستان کې صدر اعظم شوی نه و د پیپل پالټي حکومت یا نو ورغلای زموږ ولسمشر حالت لاړه د دې سره ولدل زموږ ولسمشر خل خوشبينه وي چې د مسلمي کې د نړۍ حکومتونو په وجه په نسبت باندې ممکن د پیپل پالټي د افغانستان سرکاري کې ولري دلته عوامي نشنل پالټي ته خوشاله وي چې دلته په پخور کې حکومت راغی پښتونخوا کې دا به منصبوس په پخور کې څومره زموږ خلک مهاجرین زوري کې او دا توغندي چې څو دغه پښتونخوا سیمه نرسي په پنجاب نه نرسي اگر شروري پنجابيان هلته موجود دي خدا هم پښتونخوا دوی بده کې موقف نه ونیو زموږ دغه تکازی د دوی نه وی چې دوی به فکر وکړي اوس راځم چې ملکی حکومت دا اعلان کړی دی یا زرداری کړی دی نظرداری وختم کم پات دی خدای دا وکړي چې دوی ملکی نظامی ټول اړخونه مذهبي ګوندونو پر د افغانستان لپاره ښه نیت ولري نه را د سولې سبات وروسته کې مشر رول ولوبوي بي ښه دوستي ورولو وکړي خو مثلا دعا د چتاس یو دعا کوي چې خدای دغه سی وکړي کنه دا ځمکه ځونه نظام علاقه چلوي مشکل شي دی تنه صاحب یعنی اوس تر رقم پالیسی مخکې تاسو پالیسی ته اشاره وکړه څه ډول پالیسی باید شتون ولري چې دا د ورستون سره د پایتکه کې کېدل شي
فکر کوم چې زموږ دلته دی هم دا پالیسی چې اوس مخ ته وړم دا پالیسی صحیح ده چې مثلا مشه پاکستان ته دوست هیواد ویل ورور هیواد ویل او دا داسې هیواد ویل چې د افغانستان په سنوي ستونزو د حل واریده پاره وکه کړي ده چې د دې څخه موږ استفاده کولای شو هم دا پالیسی تاسو منئ زه وایم چې د افغانستان ولسمشر دا پالیسی زته یې دومه چې ګوندیان ته د ورور لاس ورکوي خو هغه مطلب بیا یې شو چې ازمودان رازمودان خطر چې یو رازمل شي دغه ځمال د مجبوریتونه دی ګوره دلته امریکا راغلی د استراتیجیک تړون وشو ایران ولسمشر تیر ورځ اعلان وکړ کچیر کی اسرائیل یا امریکا په ایران حمله وکي مو په افغانستان کې د دوی اډه ولو دا یعنی یو لوی ستونزه ده اوس کده د حامد کرزای د ایران په برخه کې د پاکستان په برخه کې تیز مو کې پونسي نور هم دښمن کوي موږ مجبور یو نړیواله تم ضرورت لرو ګوانډیان تم ضرورت لرو چې کوم مناسبات بیا هم د پالیسی تعقیب کو تعقیب کو او پاکستان مجبور ده چې مسرخه مناسبات وسدي کاوه نشته پاکستان په هیڅ کله کوم ګټه لاسته نه راوړي او به هم خلکو په نس پکوي او د بدبختی بیا دوی ته ورسي دوی نور هم بل ځوانډای وسره راځي من کوم یو څه تاسو فکر کوئ چې مثلا اوس مخکې چې اشاره وشوه چې افغانستان امنیتي ارګانو وضعیت په کتو سره هغه څه چې موږ تر اوسه پورې تجهیزات ته په کتو چې نه لري نو بله چاره نشته خو مجبور شو همدغه نرمه غاړه د پاکستان سره یوسي جناب سادات صاحب مخکې به زه د ترنی صاحب او د هغه باره کې بحث وکړم ګورئ دا د جهاد سپېڅلي نوم دا باید بدنامه نه کړو خپل ورور ته ورور وزن ته جهاد نه وایي خپل مکتب او خپل نظام ته رنګولو ته جهاد نه وایي ډاکټر نجیب نظام روسانو په مقابل کې جهاد ټولو کړی دغه جهاد واقعا جهاد وو د ډاکټر نجیب د حکومت په هغه کې ولې دوی جهاد وکړ د ډاکټر نجیب نظام ولې یو سره روسان نه وو روسان یو باسل ډاکټر نجیب هغه سراجک سو مجاهدین دې ته تاسو جهاد وایي چې خپل تیاری او خپل اردو هر څه ختم کړل دا اوس چې د ډاکټر نجیب نظام ته دوی جهاد وایي دا اوس د امریکایان دلته راغلي دوی سره ول جهاد نه کوي نو بیا هم ډېر مشکل دی دلته ګورئ اساسي مشکل دا دی چې انتحاري دوی راولي او د پاکستان نم چې توپونه راولي و دوی کوارډیناتور کې دا ځای ولا دا ځای ولا دا ځای ولا دا ځای ولا اساسي مشکل راځي دغه دي چې په دې باندې بس وکړو ټول سره یو سو د افغانستان د آبادۍ د خپلواکۍ دپاره کار وکړو نه پاکستان را جوړوی سي نه امریکا را جوړوی سي او نه کوم بل هیواد را جوړوی سي چې ټول سره یو نه سو د افغانستان په مثلا ټول سره یو شو د پاکستان په وړاندې تاسو نظر څه ډول پالیسی باید وجود ولري کومه پالیسی چې اوس مخته ځي همدغه پالیسی درسته ده باید همدغه پالیسی ته مثلا چې په نرمۍ سره پاکستان ته ووایو چې همیشه دوی د افغانستان په کورنۍ چارو کې مداخله هم کړې ده خو د افغانستان کې د سولې د رامنځته راتګ دپاره هغه کلیدي سولې دوی سره ده کولای شي د افغانستان کې سولې شي وسله والو مخالفین د تاریخ کې چې افغان حکومت سره خبرو ته کینی همدغه پالیسی باید مخته ولاړ شي ما مخکې مو ویل تاسو ته پاکستان هیڅ وخت نه غواړي چې افغانستان کې امن او صلح او ابادي راسي او پاکستان یو مصنوعي واد ته غو ډیر زر ان شاء الله ختم سي او پاکستان ختمي دي خپل دوه شي حالت کې دوه زر لکه څنګه چې باید وشي نو د پاکستان په وړاندې څه کولای شو ستراتیژیک تړون تاسو وایي چې په اوسنۍ شرایطو کې د پاکستان سره ضرور نه دی د هیواد سره ستراتیژیک تړون لاسلیک کول ځکه چې اوس همیشه افغانستان کورنۍ چارو کې مداخله کړې ده او نه غواړي چې دلته د دوی په څنګ کې افغانستان یو داسې داسې اداره شتون ولري چې دلته سوله وي ارامي وي او صحیح حکومت شتون ولري ځکه دا د حکومت په شتون کې دوی خپل خیر نه ویني دا اوس موږ تاسو په نظام کې کوالی ده او وزیر ده بعضي تر پرونه پورې پاکستان کې په کراچۍ کې ساغه خرڅول او نن دلته وزیر ده او نن دلته والی ده او نن هغه ده زه د افغانستان په ولس باندې د غږ کوم چې چا کوم رای ورکړي رئیس جمهور ته ورکړي وزیر ته ورکړي وکیل ته ورکړي دوی د راجک سي د خپل د حق وختنه دی او کې او درې او پیر کې د افغانستان یو ازادي وغرځي انشاء الله اوریدم نه خبرسته تاسو په خره وخت پای ته رسیدلې فقط غوړو په داخله کې د بس سره راټول کو تاسو نظر سره ولې پالیسی شتون باید ولري مخکې مثلا اوسنۍ پالیسی چې کومه پالیسی اوس افغان حکومت مخته وړي د دې څخه ځینې سب ملاتړ وکړي هم دا پالیسی بل ناچار یو ځکه تجهیزات نه لرو نور ملي اردو ملي پولیس په سطح باندې نه لرو چې موږ مثلا پاکستان سره متقابل عمل موږ هم وکړو مجبور هم دغه د نرمۍ پالیسی مخته وي سو خدای مهربان دی ورځ نه ورځ پاکستان هم د تل شي چې افغانستان په کورنۍ چارو کې مداخله بس کړي پر دې باندې لږ تفصیل ورکوم په کوم وخت چې نواز شریف په خپل مملکت کې تورن سول په پاکستان کې د دې پښتنو وسوله چې تا د پاکستان د لپاره څه کړی دی د ورته ویل چې د افغانستان اردو او نظام او وړاندې
یو ټکی هغه د اشاره وشو چې داس اردو و چې د روسانو پښتون یو بل او پاته سول به نظر چې د زرداری خانم و چې وس نستاله وجود نه لري اغه ویل چې ما د افغانستان د فار دغه سی ګروپ د کړی د لکه طالبان چې ټول افغانانو په مابین کې به اختلافات راسي افغانانو په خپل مابین کې یو په بل باندې مړ کوم اغه د دوی ارمان سره ورسېدی د داسې مجاهدینو د خلوص مې اوریدل دي ول خلکانو ته یا پرچمیانو ته لاس ورکول یا به سړی لاس پرې کی ک کالی دی ورسره مشلی کالی به سړی پرې کی کالی به سړی پرې کی نن اغه یودان چې رسول الله مبارک تم سپکاوی کی قران شریف یې وسوازی موږ وژنیم دوی نن پر یو میز پر یو کاسه باندې ډوډۍ ورسره خوري زه وایم که مجاهد دی که خلکی دی که پرچمی دی که ځان ته افغانان وای هغه خلک زه شم که ځان ته افغانان وای نور دې د تاسو پرېږدي چې ته خلکی تا داسې وکړه زه مجاهد وم ما داسې وکړه هغه پرچمی وي هغه داسې وکړه دا د پردیو برنامې دي نور په افغانستان کې پر افغانانو باندې نور نه تطبیقوي چې د خلکی و د پرچمی و د مجاهد په نامه باندې د افغان پر کلمه باندې د راټول شي نور دې د افغانستان دغه مشکلاتو ته د پایټکی کښېږدي هغه د دوستان چې هغه د غلامۍ یا د روسان کونه لري یا د ایرانیان ده یا د پاکستانیان ده هغه دې د غاړې وکاږي نه د کوپر رو جوړوي دغه راغلي کوپار د نسل ویش مملکت دایم نور جوړوي دغه دوه مسایگان یا درې مسایگان دایم نور جوړوي افغانستان نن د ټولې دنیا د رقابت یا د جنگ د بشکسي میدان ګرځېدلې دي دې ته د پایټکی کښېږ دي موږ په دې باندې خوشاله کیږو که یو خلکی مړ سو مجاهد په خوشاله کیږي که مجاهد مړ سو خلکی په خوشاله کیږي زه وایم خدمت او خیانت ته هر چا ده په دې مملکت کې معلوم دی او ار سړی په خپل نامه باندې ژغ کی څوک دی د پر ډلې باندې بد نه وای او څوک دی د پر ډلې څخه دفاع نه کی په ار چا کې فاسد قاتل غاصب ار څه پکښې وو په ار ډله کې پکښې وو په طالبانو کې وو په مجاهدینو کې وو په خلکانو کې وو په پرچمیانو کې وو خو مګر په طالبانو کې هم وطن پرسته خلک وو په مجاهدینو کې هم وطن پرسته وو په خلکانو کې وو په پرچمیانو کې وو زه وایم در دغه حرکتو د نور دوی سره تیر سي چې نن یو په یو نامه په بل نامه جلا کی په ګډه په مشترک ډول دی راټول سي پر خپل د سیاسون په افغانستان کې کوم سیاسي خلک دی پر غدي ژغو کې پر بدني ټولون دی ژغو کې پر سنا پر ولسی جرګه قومي مشرانو سپرژر دي د افغانستان د پاره یو درسته برنامه جوړ کی زاغ خپل یو خبره تکراروم د کوپر حکومت دوام کوي فاسد حکومت یا په فساد لړل چارواکي دا دوام نه کوي زموږ حکومت کې تقریبا 50-50% په فساد لړل خلک ستا فاسدین ستا په افغانستان کې اوس دې ته ضرورت نه دی چې سړی د فساد پر ضد باندې مبارزه وکړي په افغانستان کې نن دې ته ضرورت پیدا شوی دی چې د فاسد پر ضد باندې مبارزه سړی وکړي دغه فاسدین چې د شرق او د غرب سره غیل دي دلته پر چوکۍ باندې ناست دي دې سره د افغانستان د خلکو درد نه دی ورسره روپیه پیدا کړي دي سار برته غورځي دغه تړونونه د چشت لپاره لاسلیکي دغه خلک ولس ولې موږ نه آګاه کوو په دې ټکی باندې دې لپاره آګاه کوي چې بیا په مملکتو کې د دوی ځای یالته وي دا خلک د سر راټول کی او درسته برنامه او پالیسی دی جوړه کی وسنۍ حکیم ټیم د افغانستان د فار درسته برنامه او پالیسی نه داخلي درسته پالیسی لري نه خارجي درسته پالیسی لري دا اوس په وطنو کې به بدل دی کوم دوی مشتوی چې 2014 کال زه د یو اطمینان در کوم کده دغه ټیم او دغه پالیسی ونه انتخابات کیږي هیڅ انتخابات ته حضور نه لري کور په کور ولایت په ولایت به جنگ موسی د دې حکیم ټیم په موجودګی کې به په 2014 کې نه په 2014 کې به په ټول افغانستان کې غوبل راسي هغه د انګلستان د کانګرس مینانو برنامه او د امریکا د کانګرس مینانو برنامه په افغانانو باندې تطبیق سي راسي موږ در دي اختلافات تر سمپی در ژبنی در تنظیمی در دي اختلافات جوړ سو پاسد چې په ارچا کې پاسد دی خاين چې په ارچا کې خاين دی راسي موږ په خپل سره ټول سو دا اوس زنن خوشاله زده زنن رلم د افغانانو ملي حرکت د څه چې مدني ټولنې د څه چې زبر د سره ټول سو دي تقریبا دا اوس زما 25 نه پر ناسو د افغانستان د کونړ پر مسله باندې بحث کوي اته د زما زړه ډیر په خوشاله سو چې هزاره پر کونړ خبر کی تاجک پر کونړ خبر کی ازبک پر کونړ خبر کی بلوس پر کونړ خبر کی هم په دې شکل باندې د غنور پر بدخشان او پر ایرات خبر کی دغه برنامه په کار وچی پر دغه پانتون باندې دغه رقم چې خلک د افغانستان د داسې حرکت بخنیوي وسی زوایم د خپل ترني صاحب ته وایم د دغه سي حرکت بل تړ وکړه چاته بد مو پارچا کې شو بخلب بد خلک د هغه حرکت بل تړ وکړه که په حکومت کې پاک خلک په کابینه کې خود پاک خلک په ولایتو کې سته خو زه درته وایم کوم ټیم چې دا اوس حکیم دی پر دغه رئیس جمهور باندې د شاوخوا چې کومه ډله راڅرخېدلې ده فساد چور چپاول قتل غلا په خپل وخت کې مرګونه د دغسې خلکو سره سړی دفاع نه کوي
دا د افغانستان قاتلین دی، افغانستان برباتی خواته بیولې. خپل خبره بر لنډ کم، زه پر ټولو افغانانو باندې دا ژغ کوم چې سره مې سره نه نوزي، یو بل ته لاسونه سره ورکړي. هغه څوک تاسو ته حکومت نه در جوړوي، نه هغه څوک تاسو ساتي چې دا دېرش کاله تی وژلي یاست، یا دا اوس هم ستوی د وژلو دپاره برنامه لري، یا دا ستوی وژلو ته اوس هم چاړې تېري. دا که په طالب کې دی، که پاکستانی دی، که ایرانی دی، که امریکایي دی، که زموږ په حکومت کې دا نه راجوړ، موږ به خپله لاسته راوړو. صاحب کور ودان د حال په لاره باندې کوغېږو. تنی صاحب چې موضوعونه ونوزم، مخکې غواړم دا ورور دا خبره وکړه. کله چې وم تصور کو دي تا وشو، هغه وخت نه مقدس د غلامو په پټه جهاد و، تر هغه وخته پیره چې ډاکټر نجیب نظام سکوت وکړ. اې دته چې څو وجه د جهاد نو د ګناه ده، د غلامو په فتوا و، د جرم ده، حکومت نه دا غوښتنه کوي چې بعضی افغاني خلک راشي رازم یې ورسته واخلو. په هغه وخت نه روسان دوی وروسته مجاهدین په کوسره وشل کې جبه دا فکر وکړو چې روسان مت روسان چې وېستل بیا دوی ته چې زمي افغان نه راشي راځي د افغانستان خو د افغانستان جوړول د پاره اكيداوه اغای سیستم وو، اغای اعمال وی، تغییر خو نه ورغلی، اغای مرشته وی، اغای تیری وی، اغای ټنګونه. دا مخکې دلیل سم چې پاکستان نو وخت مثلا د قندار کې یلته دالې بند ته اشاره وکړه. پاکستان په افغانستان کې مداخله کړې دي، خلک وژلي، موږ یې مداخله وچنی وخت د حکومت سره لږه کړې، موږ یې مداخله کړې، یو حکومت جوړي. ته ما پریدا زه ټول افغانانو ته په چور اسره ویلی شم، دا هر افغان په دې پوهېږي چې هغه وخت جهاد و، فرض عین و، غلامه وی، فتوا وه، که پاکستان مرسته کړې وي، که امریکا کړې وي، ښی کړې دي. یې نه وروسته رازم یې نه وروسته وا خو نه ستلم، هغې نه وروسته جنګ، بدبختی، مرګ، قتل و کتال. د وکیل صاحب چې کله د تلویزیون کې خبرې کې، زه ډېره په دې تاییدوم چې په دولت کې کوم فاسد انسانان دي، هغه غندي. موږ هم خپله زړه اور اخلي چې ولې دومره ډالر جمع کوي، ولې چور چپول کوي، ولې دا مافیاوي سلسلې په مافیاوي دا موجود دي. هغه نه وروسته حال لري دغه ده چې هغه جهاد ته څوک باید توهین ونه کړي، اب خپل وخت کې شوی دی، خدای دې قبول کړي. روسان هغه په وخت کې چې هغه وخت پیل دی، مجاهدین حکومت راغی وروسته، اوس ملي یووالی هم په کار دی. زه په دې غا کې دا یم، کرکه نفرت باید دوی ته افه اعلان شوې ده، په افه کې د ژوند وکړي، سوله ییز ژوند وکړي، آرام ژوند وکړي، افغانستان د بهبود لپاره د کار وکړي. کرکه نفرت تعصب باید نه وي. موږ هم په ملي یووالی ټینګار کوي، موږ خپله د افغانستان د قومونو پیوستون شورا نامې چې پیوستون دی، پیوستون غواړو. بس خدای دې مداخله کړي، پیوستون ورکړي. لالای صاحب مهرباني، خیر دی لالای صاحب. په هغه وخت کې علماو د فتوا وکړه په افغانستان کې جات راوو، وسوم پر وسنی حکومت په دې خطر جات روا دی. په پاکستان کې مولوی زاکری چې د کندهار ولایت 1500 د علماو امزاوی راټول کړی دی، چې د افغانستان د حکومت خلک، د حکومت طرفدار خلک پر ټولو باندې جات روا دی. په مکتبونه باید څور وننول سي، مدرسې باید څور وننول سي، د امریکا په مرسته باندې جوړ شوی دی. نو آیا دغه 1500 علما چې دانن بیا په پاکستان کې د ایسای په مرسته باندې راځي، نو په دا وسنی کې هغه مشتیدو د غوم باید چې تایید کو دا جواد روا بولی تاسو علما شته، مدرسې شته، غلامای شوراشته، پټوشته. د کمونیستي حکومت په وخت کې غلامای نه مدرسې وې، دلته ټول زندان ته ولېګل، مړی کړو وشل، نه د غلامای شوراګان موجود وي. اوس کالته په کوټه کې پټو ورکول کې موږ غلامای لرو، موږ د دې خلاف دا موږ غلامای به تکراش پیدار شي. هغه غلامای د تاثیر لاندې دي، ټول د ارګ، ټول د سیستم، ټول په لاس کې دی ولې دي. زه یو شی په ډاډ سره وایم، په ار نظام کې چې وو، په ار وخت کې چې وو، په ار سیستم کې چې وو، چې د افغانستان په ملي ګټو خوا بدیدله، یا د افغانستان د لپاره خدمت کوي، هغه افغان دی. که په اوس کې، که په تیر وختو کې ولو چې افغانستان یې ننګاوي، هغه غلام دی. بالکل ډېره مننه کوم مهرباني صاحب. په لنډ ډول سره ویار صاحب، جهاد پارچا باندې پرز ده، دا جهاد وخت شرایط کې که جهاد کړی و، ځان لپاره به کړی و، دا جهاد خرڅول واره ورځ یادول او جهاد می کړی و، دا می کړی و، ماته دم اغرا کو، دا چوکی را کو، دسی وکه، اسی وکه. ګوري اساسي مشکل دلته دی چې امریکایان دغه دوی را وستل، امریکایان دلته څه کول؟ خول دی د ترهګرو اډه جوړه کړې وه، په دې بدبختي واړولو 45 ملاقات یو ځای سول. اوس دې ورور هم وزني، اوس دې په موټر کې هم وزني، په خوب کې دې هم وزني، په کور کې دې هم وزني. دا ټولې بدبختي دی غیږ نه تر جوړې سولې. نو بنان راځي چې سره یو سو د دغه خلکې نه، او د دې مجاهد نه، او د دې اغه نه سره تیر سو، ټول سره لاسونه یو تر بل ورکو، یو افغان سو په دې تیر سو څه وی دي، یو څه باید ونه ګرځو، لا سره یو کو د افغانستان دې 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 او غلطه مانی مافیا او مانی دا سلسله اب مجاهد نه دی. هغه دی وایي چې توان د خلخي او مثلا خلخي کوم که خلخي دوی ته خاطر باندې لګي او دا نه منځ مجاهد چې خیری کا په ار کې ناشلی کا په صدرت کې ناشلی کا په وزارت کې باید نامي وخت شي. یو ټول مجاهدینو توهین، مجاهدینو قرباني ته بل تفرق کوي. د اورور وزن ته او د هغان وزن ته مکتب رنګول ته او سرک رنګول ته دته جهاد نه و. ډیر زیات مننه کوم کور مدان زم باندې ونه سوتم تشریف پر ورته سیدونکو هم یو نه منځ ته د مو زم سره ملتیا وکړ. بیا هم په لومړی ربانه خدای سپارم. الله محمد شي.